تسپک نظر مکوئے دی تا چنی موائے دا دی دا اللہ پنیز یو دیر لوئی مقام دے خو ما تا تا پتا نشتن دا دا اللہ ملمانی دی حقیقت کی نمونگا او تاسو لچی ملما رازی لکا تاسو بلی دی نن سبا چی دا غٹ ملمان رازی نو خلق ور تا قالینو نخوار کی وی دا قالین دا پاس راز پیزارک دا تاسو بلی دی قالینی ور تا بار پکوسا کی خور کڑی چی غٹ مہمان را روانی نو دا طلبا دا اللہ ملمان دی چی کل دی دا کور نا دا علم پا تلف کی اوزی لتزعو اجنحتها نو اللہ فرشتو تا وی وزر ور تخوری کئی زد دی استقبال کوم پا دا فرشتو پا وزر سرا خلق با استقبالو کی پا قالین سرا او اللہ وی زد طلباو چی سوگ دا علم پا تلف کی اوہ تا نزی استقبال کوم فرشتو تا وام وزر خوری کئی وزر خوری کئی دا دا صد پارا حدیث مبارک کی رازی ریزن لی طالب العلم اللہ وی چی دا طالب علم خوشحال شی دا دا خوشحالی می مقصد دینو ریزن لی طالب العلم دا پارا دا رضا دا طالب العلم چی دا طالب علم پی خوشحال کم نو دا پارا ورتا د د د خوشحالی د پاره فرشتو ته الله وی وزر خورې کې د استقبال وک دی الله ډیر لوی مقام ورکړی دی د علماو او د طلباو د لړ د وی خ قدر کوي دی کې تاسو د پاره ډیر سپرات دی ډیر سب عمومای ډیر سب عمومای دا منګول او دا کورونه به الله د حافظانو نه ډک کی او حدیث مبارک کې راځي وی میدان محشر بی رب العالمین بوئی یا معشر العلماء اے دا علماء ٹول گیا اے دا علماء جماعتا را نزدیش اے وی دا علماء باور نزدیش چی علماء ور نزدیش وی رب العالمین باور توائی چی اے دا علماء ٹول گیا ما دا علم دے دا پارا نو در کڑے چی تاسو بسر دا علم جہنم تا غرزوما ما دا علم دے دا پارا در کڑے ہو چھے تاسو او بخما او ستاسو مغفرت وکما اے دا علماء اٹول گیا بی حساب بی کتاب می بخلی ہے زی جنت زی جنت اللہ دی منگا پا دا غی زمرہ کی راولی کریم اللہ دا غی زمرے پا تمیو دا غی زمرہ کی مراولا دا با بختور علمائی دا با چرت اہل اللائی چھے دا عرش نور تاواز کی گی چھے یا معشر العلماء اے دا علماء اٹول گیا رانیز دیشے بی حساب میں او بخلے نمونگا او تاسو دا پارا دا علماء پا قدر کی دیر سدی مونگا او تاسو دا پارا دا علماء و دا طلباء پا قدر کی دیر سدی اللہ بم دیر سا نصیب کی خود لد ویخا دا علماء قدر کو دا لد ویخا د علماء قدر کو د لد ویخه د طلباء قدر کو